ته به د موټرو شاعرایې ته ورځګر وینه زړه سوروای کوي او چې سبو شاولان پې پروت وي په هغه خوله به بختوار خولې لګوي نه پچا صاحب یایي چې په هغه خدای مې سپارلی چې ما یې روی در وړه راټلم د میانه خدایا د ژڼو سهار ته خیر کې په ضد ختلې دي د بل په نانګمرینه څه زبردسته ده وخی جان پچا صاحب یایي چې مو د اوږدې لارې څرلی زه د لنډو لارو څه خبره وم های های همدرد صاحب مرګ د یار په غېږ کې روشه چې څڼیاوار لالی مې وکړي دیدنونه زبردست ورشه د یار خبر د واخلا چې بې دیدنه د ساتلی ونی شونه همدرد صاحب دا بیا اورم ورشه د یار خبر د واخلا چې بې دیدنه د ساتلی ونی شونه ورشه د یار خبر د واخلا په لار کې ناستی په سار خاورې بدوینه د وچې خولې لاړې د ورکا د بېلتنه سلی وهله یار د مرینه پچا صاحب یایي چې د بېلتنه لښکر تسلیم کړې په چیلم لړې جګه وخېږي دودونه های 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 همدرد صاحب د مخ هډوکي مې سپېره شول د بېلتنه سلی مې وچ کړل اندامونه پچا صاحب یایي چې پټای د ګراو کا مو ودا کا د مو جنجوله څڼې خلاصه کمایونه او دومره خو وایا جانانه چې مرور درنه په دې خبره یم وخی واه جنۍ د پلار د کوره سوړي زلفې خورې په اوږو وړي په ژړا ځي چې روانه ګلاس دې راکا چې پناه کېږي مخ راواړوه میینه همدرد صاحب بیا به د ورکې اعلان نه کم چې ماتوي د ملنګانو کچکولونه همدرد صاحب په ما به یې واخونه ړانګېږي په تا به وران کم د همزولو مجلسونه همدرد صاحب جار پچا صاحب په بل وطن مې پیرزو نه یې که شهزادګۍ د دربار نوکرې وینه همدرد صاحب جار زه د پورانو میلو راغلم سړی روته د حیران ودرېدمه زه د پورانو میلو راغلم اول مې های کړل بیا مې ټاک وهل لاسونه های های همدرد صاحب ته خو سپېرو خاورو ته لاړې په چا د ټینګه کړم کپري دې خوم للیا چې د دسار تبی ټکېږي پوه چې قبر ته د زه ولاړه یم او واپس راتلم د ستا له قبره مخ مې په شا در اړونه سکوره شومه للیا چېرته یې غږ وکړه د دنیاګۍ خلک د مړې حسابوینه تسلی مره کوه یاره لاسونه راکه سمندر مې ډوبوینه تسلی مره کوه یاره لاسونه راکه سمندر مې ډوبوینه او که لیونۍ مینه مې غواړې شیرینه یاره ناز مې وران ناز به د ورمه همدرد صاحب په تا د هېڅ نه کېږي یاره ما د خدای واخلي چې خبره خلاصه شي نه ما ته لړم په چیلم کېږدی نکارې بانګ د یار غم نه غولوي نه همدرد صاحب